مسلمان سره به ته محبت کې زه به ورسره محبت کوم د الله دپاره، د کافر سره زما استا به بغز وي د الله دپاره، ځکه زموږ سره څه ذاتیات خو یې نشتي، څه پوله پټۍ خو نه ده شریک موږ سره، او نه دا مسلمانان ټول زموږ نسب او قومیز دي، په نسب کې یو دي یا په قوم کې یو دي یا بل څه موږ ورسره شراکت لرو په ځمکه کې یا په تجارت کې، نه نه دي سیده. نو دا دلیل دی په دې چې دا محبت هم د الله دپاره دی او دا دشمني هم د الله دپاره ده. او لنډه زموږ قصه دا ده د مسلمان چې د چا د الله سره لګي زموږ ورسره لګي، چې د چا د الله سره نه لګي زموږ ورسره نه لګي، خو دا لنډه خبره ده. او الله رب العزت دا شان د صحابه کرامو ذکر کړی دی په سورة الفتح کې، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. كم خلق چې د دې پیغمبر ملګری دی الله وي، نو هغوی په کافرانو سختي او خپل منځ کې په یو بل شفقت کوونکي دي، مهربانه دي. مؤمنان په یو بل شفقت کې، په یو بل مهربانه، ځکه چې یو بل سره محبت کوي. او حدیث کی در ازی مشهور حدیث دے دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ، پس صحیح بخاری سے مسلم کی دے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ثلاث من کن فیه وجد بهن حلاوت الایمان. دری خبری جی چپ پچا کی دے با دا ایمان خون وسکی، دی ایمان ام خپل یو خون دے، سنگ چی دی خوراک سخاک او دا باقی نور شیزون یو خون دے چی سڑی تا محسوسی گی، نو دغشان د دې ایمانوم یو خوند دی، خو هغه هغه چاته محسوسیږي چې هغه دیندار الله ورکسي. هغه درې خبرې څه دي؟ ان یکون الله ورسوله احب الیه مما سواهما. الله او د الله رسول سره به دی د هر چا سره د محبت نه زیات محبت کوي. دویم، وان یحب المرء لا یحبه الا لله. دې لپاره مدا حدیث او چې محبت کوي د یو کس سره نو د الله دپاره کوي. دنیاوي لالچونو باندې دی د چا سره رشتې نه ساتي، بلکې د ده رشته د مسلمان سره هغه خالص د الله د رضا دپاره. درېیمه ده د فایدې دپاره، وان یکره ان یعود فی الکفر بعد ان انقذه الله من کما یکره ان یقذف فی النار. او کفر ته واپس کېده د داسې بدې شي لکه څنګه چې د ده اور ته غورځېده بدې شي. نو د ایمان خون موته د هغه وخت پورې نشو سکلی چې څو پورې موږ د الله دپاره د یو بل سره مینه محبت نه کړی، د الله د رضا دپاره خالص. او نن سبا یعنی ډېر لږ خلک به ویني چې هغوی د الله دپاره رشتې ساتي، د الله دپاره محبت، د الله دپاره دوستي. ډېر خلک به ویني چې هغوی تعلقات ټول هغه یا خو د نسب په بنیاد دي، د رشتې، د قوم، د ملک، د علاقې، د ژبې، یا د مال په بنیاد دی. او دا ډېر زیات دی، مالداره دی ځکه خواله زم راځم حاجي صاحب، ملک صاحب، خان صاحب، دا هغه رشتې دي چې د دې فایده که دنیا کې لږ ډېره وي وختي طور کیدی شي، خو آخرت کې خو یې ذره برابر فایده نشتی، او کیدی شي آخرت کې وبال جوړ شي. نو رشتې زموږ هغه به د الله د رضا دپاره وي. هر مسلمان سره موږ مینه محبت کوو. او هغه حدیث خو تاسو ته به یادی کنه، صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث دی چې اووه قسمه خلک به د عرش په سوري کې ولاړ وي. یو پکې کم یو دی؟ دوه کسان، ورجلان تحابا فی الله، او دوه کسان چې د یو بل سره محبت د الله دپاره کړی دی. اجتمع علیه وتفرق علیه، هم په دغې بنیاد د یو بل سره یوځای کیږي او په دغه بنیاد د یو بل نه جدا کیږي. او یو حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دی، رسول صلی الله علیه وسلم وی ان الله تعالی یقول یوم القیامه، الله به د قیامت په ورځ دا خبره کوي، اين المتحابون بجلالي، کوم ځای کې دغه خلق چې زما دپاره د یو بل سره محبت کوو. اليوم اظلهم في ظلي يوم لا ظل الا ظلي، نن به زه هغوی له زی ورکومه په خپل سوري کې چې د دې سوري نه علاوه بل سوری نه وي.
نو زمنگ بنیاد ته خبري مقصد هغه داري چې زمنگ د محبت بنیاد هغه ایمان دي چې بچا کی سمره ایمان دي زمنگ سره دومره محبت ته او چې بچا کی سمره بی دیني ده زمنگ سره دومره زمنگ سره دومره طبيعت نه لګي خبره ټول ایمان پوری ده و چې سره سمره دیندار دي زمنگ سره محبت ډیر دي وسره څومره په دینداري کې کمزورې دي بيدینی کې ډېر دي دومره اوسه زمونږ نه لګي او زمونږ چې وسره لګي به څومره لګي وسره بوځي دا کوم مسلمان دي څنګه وسره ستانه لګي مسلمان دي زمونږ وسره لګي اصل دا دي چې مسلمان سره محبت دي خود د دې ګناونو په اندازه وسره زمونږ طبيعت نه لګي لکه دوه کسان دي ته د مقام مقناسي دواړه مسلمانان دي تا یو ښه دیندار سره د ظاهره کې ښه د الله بندګي کې د بل ښکار ګناونه هم کوي ته بر دواړو سره یو شان محبت لري دا کوم چې ډېر دینداره دی دا خو واضح خبره د مؤمن دپاره چې هغه سره محبت ډېر لري ولي ځکه چې هغه الله ته نږدې دی او دلته راته یو راز ذکر کوم د کمال خبره د دې یو سره زموږ دا محبت ډېر دی بل سره لږ دی لکه دواړه مسلمانان دي او دواړه انسانان دي او دواړه د الله بندګان دي وجه دا ده چې زموږ محبت د الله سره دی نو چې د چا څومره زموږ د رب سره لګي دومره سره زموږ لګي پوه شوې بېګنه لکه مسلمان باندې موږ ګورې مین اوس یو مسلمان دی د انګریزانو په ملک کې اوسېږي نه م لیدلی دی نه م ورسره رابطه شتي نه م خپل دی نه بله سره رشته شتي بیا ورسره زموږ محبت دی یو سړی به چې دا عجیبه نه ده چې یو سړی تا لیدلی نه دی پېژنې نه ایجنې نه ستا ورسره محبت دی ولې موږ ورته وایو ځکه چې دا زموږ د خپل رب سره محبت دی او د دغه رب سره چې څوک محبت لري موږ ورسره محبت لرو نو اصل مسله الله ته واپس کېږي چې زموږ د محبت د الله سره دی نو د هغه سره د محبت د الله سره د هر هغه چا سره محبت لرو چې له الله سره محبت لري او د هر هغه چا سره محبت لرو چې الله ورسره محبت لري لکه مثال پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وګوره موږ په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ځانونه قربانو ولې ځکه چې الله رب العزت د دغه سړي سره ډېر محبت کوي د هغې د لاسه موږ هم د دغه سړي سره محبت کوو او د هغې د لاسه موږ هم د دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره قدر کوو چې د هغه دپاره خپل هر څه قربانولو ته تیار ولې ځکه چې الله رب العزت د دغه سړي شان اوچت کړی دی او د الله رب العزت د هغه سره محبت دی نو دغه محبت هم د الله دپاره دی دغه محبت هغه هم د الله دپاره دی ګوره عمر بن خطاب رضی الله عنه او ابو جهل رسول صلی الله علیه وسلم به دعا غوښته چې الله پرې دواړو کې یو مسلمان کړي ولې ځکه چې دا زورور خلق دي دوی د لاسه به اسلام مضبوط کړي الله رب العزت په وکې یو مسلمان شو هغه به الله توفیق ورنکړو حالانکه دواړه په قریش کې دي دواړه اوچت نسب والې دي دواړه ډېر زورور خلق دي د دواړو ډېر اوچت تاریخو په جاهلیت کې خو د هغه یو سره زموږ دومره محبت دی چې هر څه د هغه دپاره قربانو د هغه بل سره دومره بغض او دښمني ده چې دا نوم یې راباندې وښانلی کړي حالانکه دواړه انسانان دي دواړه د قریشو دي دواړه عزتمن خلق دي یعنی په خپل قام کې وجه دا ده چې د دې یو د الله سره دوستي او زموږ سره دوستي ده د دې بل د الله سره دښمني او زموږ سره دښمني زما په نقطه خو ورسېدی د نیکانو بندگانو خوی دا دی چې دوی د نیکانو خلکو سره د دیندارو خلکو سره دغه شان د علماو سره د خیر والا خلکو سره محبت لري د هغوی زیارت لزی د هغوی تپوس کوي د هغوی نه د دعاګانو مطالبه هم کوي چې زموږ دپاره د الله نه دعاګانې غواړه دا د مؤمن بنده خوی دی نو دا اته دیرشم خوی دی د مؤمن بنده چې دی د نیکانو خلکو سره د علماو سره یعنی موضوع ګوره دلته دا نه ده د مسلمانانو سره محبت مسلمانان خو جملتا ټول مسلمانان راضي پکې موږ وایو د نیکانو خلکو سره خصوصا په مسلمانانو کې چې کوم ښه دیندار دي د هغوی سره محبت د علماو سره محبت
داغوی مجلسونو ته تګ داغوی سره ناسته پاسته داغوی تپوس کول پاغوی دوا سلام مچول داغوی نه دعاګانو مطالبه کول چې الله د الله نه زموږ لپاره دعاګانې وغواړه دا د مؤمن شان دی او دا د مؤمن خوی دی د دیندار مؤمن او مالک صاحب مخکې تاسو ته وویل کنه چې من د یو سړي سره چې یو سړی د الله سره محبت ډېر کوي او دیندار ډېر وي موږ ورسره محبت ډېر کوو نو بیا په دې مسلمانانو کې دا علما الله والا خلق عابدان چې کوم دي زاهدان د هغوی سره بیا زموږ محبت په نسبت د نورو مسلمانانو ډېر دی که نه اوس یو عالم دی یو عامي دی دواړه مسلمانان دي او دواړه دینداره دي خو د دې عالم سره د علم د لاسه به زموږ محبت هغه ډېر وي او دا فرق الله راوستی دی موتا نه دی راوستی الله قرآن کوي په سورة الزمر کې قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اے پیغمبر ته پوسو کړی دی خلکو نه چې آیا هغه خلق چې علم وسره شتي او هغه چې علم وسره نشتي دا یو شان دي یو شان دي چرته کیدی نشي چې دا یو شان شي څنګه فرق چې د ځمکې او اسمان په منځ کې دغه شان فرق عالم او عامي کې دی بلکې د دې نه زیات د دې نه زیات حدیث کې سر عزیز ابو مسعود رضی الله عنه حدیث ته په صحیح مسلم کې چې کله سکسان راجم شي دې لپاره چې امامتۍ ته به څوک مخکې کیږي نو یؤم القوم اقرأهم لکتاب الله هغه سړی به قوم له امامتۍ ورکوي چې دې د الله په کتاب ښه پوهېږي که چېرته ټول په دې کې برابر وو فاعلمهم بالسنه بیا چې څوک په حدیثونو ښه پوهېږي معنی دا چې د علماو له د ترقي او د دوی دا مخکې کول د الله رب العزت کړي دي ما ورته نه دي کړي دا مقام دوی له چا ورکړی الله رب العزت ورکړی دا شان د دوی قرآن کې ځای په ځای بیان شوی دی موږ دلته د علماو فضیلت نه بیانوکي نه ما برته ډېر دلایل په دې بیان کړو